د یو چا په سپین رامات مړوند اودیم د یو چا په سپین رامات مړوند اودیم راشه یو ګوري سپوږمې می سر تېخي قدرمنو افسر افغان ما او د یوې بلې ناساپی ډالې په لاس پاشنغره کې په باجوړ مارکیټ کې ناسې ما د دغه ناساپی په شورو کې زمنګ ناساپی یوازې د شیر د فار نه که یو طرف ته په دې کې ساهو ادب وي مقصدی شیر وي بل طرف ته د هغه چاپیرچل سره تړلی احساسات هم وي نن چې ما او راشد خان چرته راغلی وو دلته زمونږ د باجوړ چې څومره هم رونه دي د هغوی یو ډېر لوی مارکیټ دی او دې ته راشده دا جینز دا پینټونه شرټونه دا راځي زه یوه خبره دلته کول غواړم راشده چې د برینډ دا کم کلچر چې دی دی هم زمونږ ډېر زیات خلک د احساس کم تاریخ کار کړی دی خلق په برانډز پسې ګرځي بیا خو ادارو ته لاړ شي نو هلته بیا د عامې جامې نشي اغوستی راشده نو دی زمونږ یو پوره آبادي چې ده هغه په احساس کم طرحی کې اچولی دی زه به خلکو ته دا ویم وایي څومره دې مهین لباس اغوستی دی فکر درنه څومره شډل پاتې دی که مونږ غواړو چې مونږ دې ښکلی ژوند تیر کړو مونږ دې مطمئن ژوند تیر کړو مونږ دې په فکر باندې کار وکړو مونږ دې په سوچ باندې کار وکړو نه چې مونږ دې په برانډز پسې لاړ شو او په یو یو څیز باندې دې په زرګاو پیسې لګوو دا په معاشره کې احساس کمتري په پورته بوزي او هغه ټولنې بیا د نورو نورو مسایلو ښکار کیږي لهذا د خپل څادر سره راشده خپې غځول په کار دي کټ یور کوټ اکارډنګ ټو یور کلاث نو الله به دغه ټولنه پرمختګ کوي بهرحال دا پکې یوه ضمني خبره وه راشده په دې ساده کپړو کې که څوک بعضې لاړ شي که نه هغې وایي چې یاره تاسو څنګه خبره وکړه چې یاره کپړې نه شي اچولی بیا وایي چې فرینډ پسې لاړ شم دغه پسې لاړ شم د هغې هغه وس نه هغه وس نه وي هم دغه خبره ما رجستر کول غوښته چې کم سړی په کم شکل صورت لباس کې دی باید چې هغه مونږ قبول کړو او دې ته تنوع وایي دې ته ډایورسټي وایي مونږ به د انسانیت قدر کوو راغلی ما او ناچار زمونږ یو ډېر خوږ یار دی راشده ناچار او داسې یار دی چې هسې خدای هم ناچاره دی خو مونږ ټول ناچاره وو دا کوم حالات چې به مونږ باندې پرې پښتنو راپېښ دي خو خپله دا ناچاري به مونږ په خپل وس کې بدلو او ما ته یو ټپه رایاده شوه جی جی خیر دی که ژوند د ناچارۍ وي ما د بلتون په تیارو مه سپارم او د ناچارۍ مېرمنه واخلم سړی به ستړی وي د بل زړه به ساتي چونکې راځو به د ناچار صاحب شعرونو له او نن به زمونږ صدارت هم په دغه ناڅاپي کې دي وکړي راشده ته به پکې شاعرې اعزازي مېلمه ومې او زه به په کوم شعرونه وایم ته هر وخت زما مېلمه یې که نه راشده د صاحب شاه صابر صاحب یو د شعرونو نه شروع کوم چې ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی او زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي هغه خو جون هم په یو لوی منافقت کړی دی او زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن ما په دې خار کې د مینو امامت کړی دی او دا به شاته تاسو وګورئ چې څومره ملګري ولاړ دي په دې کیمره وښیه ځکه زه وایم چې دا د مینو امامت دی چې زمونږ شعر که یو طرف ته ملګري اوري نو بل طرف ته خلک خوښوي هم د ټولو ملګرو مننه هم کوم راشده راځم به اوس خپلو یو څو شعرونو له او هغه به دغه ټولو ملګرو ته ډالۍ کوم د ټولو ملګرو دپاره به نه وي وي اګر چې ستا دپاره به زاړې وي راشده دا چې ملنګ ځکه خو اوس زمونږ خبرې اثر نه کوي او په دې باندې ډاکټر قدیر صاحب پوهېږي دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ خې او توخې نه شومه ناچار صاحب دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ خې او توخې نه شومه هغې زمانه پیغلتوب لوګې کو زه میرات مړی د هغې نه شومه او هم د دغې سره ډېر محترم راشد خان راشد ته بلنه ورکوم زه به یو څو شعرونه ووایم د جاوید شاه درمان انتخاب شعرونه او زه به ورته د کاوې نه یو ګوټ کوم بالکل چې راته ستونزه د پیسو ده دکاندار راته ستونزه د پیسو د دکاندار زندگی دلته په سو د دکاندار په خارونو کې د وینې ارزانی ده خو بس ګرانه د اوبو د دکاندار په خارونو کې د وینې ارزانی ده خو بس ګرانه د اوبو ده دکاندار په بدل کې ساګانې را لرا کړه دا ګوتمه ګورې د سرو د دکاندار په بدل کې ساګانې را لرا کړه دا ګوتمه ګورې د سرو د دکاندار
او دا چې زه یم برباد د شا د لاسا هغه پیغله په مزو د دکاندار دا چې زه یم برباد د شا د لاسا هغه پیغله په مزو د دکاندار زه درمان چې درنه لری لری ګرځم ناچارا زه درمان چې درنه لری لری ګرځم نو پدې کې هم یو خدا دکاندار او دوه شیرونه بخپل و او ارشاد ارشاد خدایا را ژوندون پکار دے خدایا را ژوندون پکار دے خدایا را ژوندون پکار دے خامخا ژوندون پکار دے هاو هغه ژوند سره وګورو هاو مال دا ژوندون پکار وا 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 ډیر عزت مننه کوم راشدا د کاوین بزې یو خلوت مسلسل اخلم بالکل اخلا منما په یورپ کې ملګرتیا په مکدشی په دلته کې جوړیږي په کاوانډي والی ناندي والی په کاو جوړو د جاوید شاه درمان سے په دغه شیرونو و محترم صدر سیف تا برنه ور کومه ارشاد چې حق حیران به وی فقیر په دروازه کې حق حیران به وی فقیر په دروازه کې زمنګ نشته دی زنجیر په دروازه کې او د یو چا د کور وهل راته آسانو خو تیر نشم د زمیر په دروازه کې ډیر محترم ناچار سیف تا برنه ور کومه چې خپل شیرونه را سره په جګ او تیز غږ کې شریک مننه افغان صاحب اول مخکې لاړ څه نه خو زه دغه توري نه لرم چې تاسو مننه وکړم چې تر ما پورې دلته رالی ډېره مینه موږ به بیا بیا تاسو هم ډېره مننه در راتلو چې دلته راللی او په ناڅاپي کې هغه د ودان صاحب خبره چې ډېرې خبرې نه دي کې خبرې نه او تاسو وایي ناچار صاحب چې دلته رالی نو زه یم چې زه یم د ښکلا مین ځکه خو په تا مین او زه په دې ملا مین او دا ملا په ما مین نو موږ تاسو سره مینه لرو چې مننه بیا مو مننه د مینې یو څو شعرونه چې د یار په جفا داسې ماتېده لکه بنګړي ښه مصره ده د یار په جفا داسې ماتېده لکه بنګړي نازک مې و په مینه کې دا زړه لکه بنګړي په شور دي دا غیارو په ملوند کې آزاد ندی مشهور دي دا غیارو په ملوند کې آزاد ندی ښکاریږي په اوس وخت کې پښتانه لکه بنګړي مشهور دي دا غیارو په ملوند کې آزاد ندی ښکاریږي په اوس وخت کې پښتانه لکه بنګړي او د هغه لیوانی نه یو بنګړی دی ورلوېدلې د هغه لیوانی نه یو بنګړی دی ورلوېدلې ښکاری کې د ګودر ټول یو بنګړی هغه لیوانی نه یو بنګړی دی ورلوېدلې ښکاری کې د ګودر ټول یو بلک بنګړی او رواج ور باندې خپې خي پریوت دي نشرنګ رواج ور باندې خپې خي پریوت دي نشرنګ دو زړونه دی په لاره کې پراته لکه بنګړي ډېر ښه ناچار صاحب کلام به بلوم شریکوي افغان صاحب او د محسن صاحب غزل غوښتنه تاسو کړې خو مخکې د هغې نه به رشید صاحب تاسو په اجازه خپل نور یو څو شعرونه نوي شعرونه ارشاد جی څه پتله څه په راتله کې سړی پرېږدي څه پتله څه په راتله کې سړی پرېږدي خپل باڼه زما په زړه کې سړی پرېږدي او افغان صاحب دا یو شعر په کتاب ته بیا ډالی دی چې ارشاد د شپېلې د اورېدلو خلک ډېر دي د شپېلې د اورېدلو خلک ډېر دي د شپېلې د اورېدلو خلک ډېر دي یو شپون کې دی په دې غره کې سړی پرېږدي وا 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 ډېر ښه شعر دی ډېر مننه ډېر ښه شعر دی شعر دی افغان صاحب چې یو ماشوم پلار ته ویل دا د څه دپاره یو ماشوم پلار ته ویل دا د څه دپاره دا د څه دپاره چې سوري په دیواله کې سړی پرېږدي یو ماشوم پلار ته ویل ډېر ښه شعرونه دیواله کې سړی پرېږدي څه یاران په سخته ورځ کې داسې ورک شي سیاران په سخت ورځ کې داسې ورک شي لکه سورې په تیاره کې سړی پرېږدي وه ناچار صاحب ډېره مننه او بس زوایمه چې اله سا مې لاړه بس زوایمه چې اله سا مې لاړه چې مې لږ په بیلتانه کې سړی پرېږدي او دا سوچونه به یې هېڅکله زیات نشي دا سوچونه به یې هېڅکله زیات نشي که سوچونه په لمانځه کې سړی پرېږدي وه او د حالاتو د شړې نه ګیلې مکړه یا ناچار په ساړه کې سړی پرېږدي بالکل هغه کلام به شریکوي هغه کلام به شریکوي چې زمونږ ډېر ګران ملګری د راجول د خاورې ډېر ښه شاعر ارشاد محسن خلجي صاحب وایي رشید صاحب چې ارشاد خدای ګو
جوړې نشته د هغو بچي آها خدای ګو جوړې نشته د هغو بچي دا ووري خدرمنو جوړې نشته د هغو بچي څوک چې را لوجنې په ودو بچي آها چا ور لټو پکې لاس کې ور کړلې او چارا لا خت کړ په نشو بچي هاي ډېر خوش ور لا ټوپک لاس کې ور کړلې چارا لا خت کړ په نشو بچي وخت دا د کوم جرم سزا ده چې ګرځي در په در د پښتنو بچي او لار کې یو بابا ځان سره داسې ویل افغان سیب لار کې یو بابا ځان سره داسې ویل ځان سره داسې ویل هسې ګرځول مې په اوږو بچي مننه هغه ځل څه بل شان ګلی شوې وه هر ځای مړه پراته و د مرغو بچي زه ورته څه ډېر وخت فکر واخیستم راشد صاحب زه ورته څه ډېر وخت فکر واخیستم چرګه و پسې و د ایلو بچي نېغه چې د پلار نیکه شمله نه کړي ورک دې شي موسینه بې پښتو ناچار صاحب ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو یقینا چې دا یوه ډېره تاریخي ناڅاپي په دې بنیاد باندې وه مونږ یو خبره بل هم ډېره واضحه کول غواړو راشده مونږ دا قام دا ټولنه دا ولس بالکل خپل ګڼو ګورې مونږ دا پښتانه ډېرو حالاتو والي او ځپلي وو اوس به د یو بل نه فاصلې مونږ کمو د پښتنو ته مو خواست دا دی که تاسو د خپل هر آرټسټ سره هنرمند سره شاعر سره مینه کوئ نو باید چې هغه درنه په مینه کې تنګ هم نه شي مونږ به ځان تاسو ته در رسوو یا نن چې مونږ په کوم ځای کې ناست وو راشده دا شنغری ده او دا ټول وطن زمونږ دی نو لهذا دا مینه به کوو خو په مینه کې به یو بل تنګو نه خوشحاله راته اوسئ د صابر صاحب په دغه شعرونو به د نننۍ مشاعرې ته د پای تیږه ږدمه چې زلفې دې مسمه وه روانې به شي زلفې دې مسمه وه روانې به شي خون به مې واخلي قاتلانې به شي او زمونږ وادې د ښکلو سڼې نه دي چې رنګ به واړوي ارزانې به شي خوشحاله او بریالي راته اوس